بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر إله قادر بر. بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د دې کړي تر دې دمر وګ جوړ خوشاله د خپرونې سره اوسئ. قدر من لیدونکو همدا شی به زموږ خپرونه تاسو د شمشاد ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. او زموږ د خپرونې نننۍ موضوع ده انتقام اخیستل د اسلام نظره. انتقام په شریعت کې کوم تعریف لري؟ همدارنګه آیا په اسلامي شریعت کې انتقام اخیستل جواز لري کنه؟ کوم انتقام جواز لري او کومي جواز نه لري؟ د همدې پښتنو لپاره را سره په سټوډیو کې د تل په څیر نن بیا هم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره دی. محترم لیدونکو زه به هم له ریحان صاحب څخه پښتنې لرم. تاسو هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پښتنو ځواب له محترم ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. ریحان صاحب په سر کې تاسو ته ښه راغلاست. هم سټوډیو مشه هر کله راشه. ډېره مننه سیره صاحب. محترم خوشحاله اوسئ، کامیاب او کامران اوسئ. ریحان صاحب، دا چې نننۍ موضوع زمونږ انتقام دی او زمونږ په ټولنه کې تاسو ته معلومات دی چې انتقام کوم مقام لري، هر چا سره د انتقام فکر وي. لومړی راځو دې ته چې هر چا سره د دغه به بیل بیل تعریف موجود وي د انتقام. شریعت کوم تعریف کوي؟ حامد ام مسولیا، اما بعد، سیرت محترم تاسو ته، خپلو تخنیکی همکارانو ته، په هیواد کې او د هیواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. علیکم السلام. انتقام یا قصاص یا بدلہ، اہل لغت علماء ددی مختلف تعریفونه کوي. په عربی کې ورته قصاص ویل کیږي، اگر چې په خلکو کې مشهور ده چې قصاص دی ته وایي چې یو څوک مړ شي، لکه قرآن کریم کې چې راځي او هغه بیا د هغه په عوض کې حکومت مړ کی یا اعدام کی، دغه ژوند ته د پایټکه کی، د هغه وایي چې دې ته قصاص وایي. خو مطلق انتقام یا بدلہ په عربی کې دا قصاص راځي. الہ العالمین جل جلاله قرآن کریم کې فرمایي چې زخمونه هم قصاص دی. څوک د چا غاخ مات کی، څوک د چا باندې گزارو کی، څوک د چا سر مات کی، څوک د چا غوږ غوڅ کی یا یې خوږ کی، نو دلته په مجموع کې موږ ویلی شو چې انتقام یعنی خپل غم په هغه عمل باندې سړول چې کم باندې تا ته درد او دوک رسیدلی دی، دې ته ویل کیږي انتقام یا بدله اخیستل یا قصاص. بله، دا چې په شریعت کې دا څه حکم لري یا څونه ضرور دی، نو د برنامې په اوږدو کې به دې ته بیا زه اشاره وکړمه. خو ستاسې د سوال په اساس باندې د یو چا نه خپل غچ اخیستل، یو چا نه خپل ضد پوره کول، د یو چا نه خپل پور پورا کول، د یو چا نه خپل د زخم په مقابل کې هغه ته زخم ورکول، دې ته ویل کیږي انتقام. ریحان صاحب، راځو دې ته دا خو تعریف شو. آیا په شریعت کې انتقام اخیستل، بدله اخیستل جواز لري او که لري شرعي دلایل څه دي؟ د ټولو نه اول تاسو وګورئ قرآن کریم کې الله العالمین جل جلاله فرمایي چې هر کله یو څوک څوک مړ کی، اصیل سړی وي څوک یې مړ کی، یا مریی وي څوک یې مړ کی، یا یوه ښځه وي څوک یې مړه کی، نو د هغه په مقابل کې د هغه وجل، د هغه قاتل وجل، دا د وخت د حکومت دنده ده او دا ضروري دی. ولې ضروري دی؟ ځکه ضروري دی چې په دې کې ژوند دی، یعنی په بدله اخیستلو کې ژوند دی. کله د یو چا نه بدله واخیستلی شي جناب سیرت صاحب، نو هغه بیا د دې جرأت نه کوي چې نور خلک د هغه په قدم باندې قدم کیږدي، یا هغه ګناه وکړي، یا هغه د ګناه په لار باندې لاړ شي، یا د ګناه په طرف باندې لاړ شي. ولې اسلام وایي چې په دې کې ژوند دی، حالانکه مرګ هلته راغی منځته. یو څوک مړ شوی دی، د هغه مقابل کې هغه سړی قاتل بیرته وژل کیږي، اعدام کیږي، په دار کې ژول کیږي، هغه مري. دلته ځکه ورته ژوند ویلی دی، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب. ولی ځکه ورته ژوند ویلی دی چې که دغه کس اعدام شو، بل څوک څوک ناحقه نه وژني. یو سړی چا ته برناقه څپېړې ورکړې او هغه څپېړې د قاضي د لاسه وخوړې، یا په محکمه کې هماغه کس یې راوسته چې چا وهل خوړلی دي، هغه ورته وال ورکړل، یا د وخت حاکم د هغه نه بدله واغسته، نو بل څوک بیا دا جرأت نشي کولی چې هغه راپاڅېږي او دغسې
یو زشت او بد عمل تر سره کی. نو د دې وجه نه اسلام انتقام تا یا بدلی اغستلو تا ژوند ویلی دی. د ظلم پای په بدله باندې کیښودلی کیږي، یعنی په دې معنا چې که یو سړی وګوري چې د معاشرې نه ظلمونه منی کی، جبرونه تینه منی کی، ناروا وهل او بې ځایه وهل او د چا ربړول دا تینه منی کی، نو د حکومت دپاره انتقام اخیستل مهم دی. دلته ولې حکومت ته پکار دی چې هغې په دغسې مسایلو کې د صله رحمۍ نه کار وانخلي؟ ځکه وانخلي چې د قرآن کریم حکم بیا نه تطبیقیږي. د قرآن کریم حکم تطبیقېدل والسن بالسن راغلی، والأذن بالأذن راغلی، والأنف بالأنف راغلی، والجروح قصاص راغلی. نو دلته حکومت د وخت د قرآن کریم د آیاتونو په رڼا کې مجبور دی، مکلف دی چې هغه حکم چې اله العالمین او د هغه ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، هغه باید عملی کړي او پوره کړي. ریحان صاحب، راځو دې ته. اوس هر چا نه هر څوک انتقام اخلي، آیا شریعت خاص کړی دی د انتقام اخستلو خلق چې باید د چا نه انتقام واخیستل شي؟ یوه خبره دا ده چې تاسو وګورئ په دې خصوصا په دې اطرافی مسائلو کې او په اطرافو کې کوشش خلک کوي چې حکومت ته ډېره مراجعه ونه کړي. وایي زما ښځه کونډه کړې ده، زه غواړم چې د ښځه کونډه اوسېږي، زما بچي یتیمان کړي دي، غواړم د ده بچي یتیمان اوسېږي، زه یې وژلی یم، یعنی زما ورور یا د تره زوی یا د ماما زوی یا د کاکا زوی باید دی ووژلی شي. اصلا د بدلی اخیستلو دپاره، د انتقام اخیستلو دپاره، د قصاص د حکم د تطبیقولو دپاره قوه اجرایه ده، بله، او د دې نه مخکې د دې ټول د قوه قضایه کوي، او تحقیق هم دا ماغوی کار دی چې وایي کې حکومت باید دغسې وکړي، ځکه چې حکومت د ټولو نه لوی شعار څه شی وي؟ خلکو ته امن ورکول وي، سوکالي ورکول وي، ارامي ورکول وي، د خلکو ژوند په امن کول وي. نو چې دی د چا ژوند په امن کوي، دی مجبور مکلف دی چې دی د اله العالمین هغه احکامات تطبیق کړي. وګورئ تاثیر څه څونه نظامونه خلکو دنیا کې جوړ کړي، څونه قانونونه خلکو دنیا کې جوړ کړي، خو اله العالمین چې کوم قانون را لېږلی دی، که په هر ملک په دې قانون فیصلې وشي، هلته به غلا نه وي، هلته به زنا نه وي، هلته به سود نه وي، هلته به رشوت نه وي، هلته به د چا ناموس ته سپک نه کتل کیږي، هلته به د چا د کور غلا نه کیږي، هلته به څوک د خپل کور ساتنه بیا نه کوي، ځکه چې هر څه مال دکان کې دا پراته وي، څوک غلا نه کوي هلته. او کله چې په یو ځای کې قرآن کریم په یو حکومت کې، په یو دولت کې، په یو ځای کې د قرآن کریم احکامات نه عملي کیږي، نو طبیعي ډول باندې به دغسې پېښې منځته راځي. لکه موږ او تاسو چې د سارایي محکمو شاهدان اوسېږو چې دا ډېر یو زشت عمل دی، بد عمل دی، خراب عمل دی، او بالاخره دا ټوله ټولنه تشویش سره مخامخ. ریحان صاحب، خپلې ټولنې ته به راشو. زموږ استاذو په ټولنه کې مثال یو کس مړی وکړي، هغه وتښتي، یا په هغې د چا وسه نه کیږي یا نه وي، د هغه ورور پکې انتقام یې د ورور نه اخیستل کیږي، انتقام یې د پلار نه اخیستل کیږي، انتقام یې د تره زوی نه اخیستل کیږي، ودا یې اډوکی دی. څنګه دا مسله شریعت له مخې؟ د شریعت له مخې دا مسله صحیح نه ده، ځکه صحیح نه ده چې لومړی دغه خلک، دغه د کور خلک دا مکلف په دې دي چې دی د خپل ظالم ورور سره، د ظالم زوی سره، د ظالمې لور سره، د ظالمې ښځې سره، د ظالم تره زوی سره، د ظالم ماما سره لاس یو نشي. یو سړی راپاڅېږي، ظالم کیږي، یو بل مسلمان وجني، هغه مړ کوي، باید د کور خلک د تلارې اوارې نه کیو، نه دی په موټرو کې پټو باسي، باید دی راوخلي، وی نیسي د لاسه، یا هغه د کورنۍ خلکو ته حواله کړي، یا یې حکومت ته حواله کړي. که حکومت قوي حکومت و، مضبوط حکومت و، قانون یې عملي کوی شو، پلي کوی شي، این دغسې دوه سری حکومت نه وي لکه دا په افغانستان کې چې په مسلط دی، چې یو پکې پړه اچولی داسې کش کوي، بل پکې پړه اچولی داسې کش کوي. داسې حکومت وي چې هغه واقعا حکومت وي، او هغه امن راوستلی شي، او هغه قانون تطبیقولی شي. بدبختانه چې دلته حکمرانان قانون د خپو لاندې کوي، اساسي قانون دی جوړوي، دی ورانوي، اساسي قانون ته هم دی احترام نه کوي. دا ولې په دې ملک کې غوغا جوړه ده؟ خدای قانون نه عملي کوي. قانون د غریب سړي د پاره شته، د وزیر د زوی د پاره نه شته، د موین د زوی د پاره نه شته. رئیس جمهور خو هغه ځان هسې حسابوي، دا شپږوی چې د ځانه نور تاو کړي، د هغه هم ځان د قانون نه بره حسابوي. نو عرض مې دا کولو چې د ولس خلک دی مجبور مکلف دي چې دا سړی ونیسي حواله کړي. که وتښتېده، لکه څنګه چې ستاسو فرموده وه،
او تخته د نشته په موقع باندې نو د نور خلکو ته د صبر نه کار پکار دی دی باید صبر وکړي نه د ترځوي په مړ کې نه اور باندې ماما مړ کې نه اور باندې ورور مړ کې ولی ځکه اور باندې مړ کې د شک نشته چاډو کې دی خو اغه د د سره په دې ظلم کې شریک نه دی دا ظلم ولی رو زیاتیږي سیرت دا ځکه زیاتیږي چې د خلکو سره په کې شریکان دي اسلام وایي د ظالم مرګرتوب م کوه ان دوغه نه مرګرتوب د ظالمو کچې د ظلم نه ایمانې کړه دا معاشره ولی خرابه شوې ده دا معاشره ځکه خرابه شوې ده چې ظالم ملګری لري انډیوالان لري غلم انډیوالان لري ملګری لري حتی په حکومت کې لري هغه خلک چې قطاع طریق دي لارش کوي د خلکو حیا لوټي هغه هم انډیوالان لري ملګری لري نو دلته د ظالم ملګرتوب نه دی پکار سړی باید ونه کی او کوي بیا سړی کوي نو بیا حقیقت دا دی چې دا نظام بیا په خپله باندې ګډوډېږي ریحان صاحب آیا دغه هغه کورنۍ مجرمه نه ده چې مثال یو زوی پاسیږي یو زوی کې قتل کوي دوی پی خبر دی چې دا قتل کوي فلانکی وژني مخې نه نیسي نه مقابل جانب په دې باندې خبروي چې ځان وساته دا درزي تا سبا وژني اوس دلته خو جرم ښکاره دغه یو نفر وکړو یو فاسد بلې مړک کورنۍ ځان بې ګناه شمېري خو مقابل جانب خبر دی چې دی په کور کې دا مصلحت کړی دی دوی د هغه ورته مجرمان دي که نه که کم دي دوی د هغه قدر مجرمان نه دي خو مجرمان دي په څه معنی بل ما وړاندې په تفصیلي ډول دې ته اشاره وکړله چې هر کله یو ظلم یو سړی کوي کورنۍ خلک دې هغه معنی کوي زوی دی د مور نه پیدا دی د پلار نه پیدا دی دا څه معنی لري چې پلار یې وایي چې زوی مې زما نه مني بل مور وایي زوی مې زما نه مني لور مې زما نه مني نو بیا ته مور څنګه شوې ته پلار څنګه شوې د دې وجې نه خو اسلام وایي چې د خپل بچي نه د ادب لخت مه جګوه دا په دې معنا نه چې څلېري ساتی وهه نه زوی بې ځایه ناستې ته مه پرېږده لور بې ځایه ناستې ته مه پرېږده خپل خواخوږی بې ځایه ناستې ته مه پرېږده تر زوی بې ځایه ناستې ته مه پرېږده بیا که کله د هغه په یو شوم حرکت ته پوهېږي چې دا مړی کوي جنګ کوي جدل کوي اغلا کوي باید خلک خبر کړي ووایي چې زما دا زوی بې لارې دی زما دا وراره بې لارې دی دا صحیح نه دی خلکو د ده نه ځان وساتی او خصوصا هغه خلک چې دی ورته په زړه کې اتمن ربړه لري مشکل لري جنجال لري باید هغه پرې خبر کړي که دا یې وکړل دا کورنۍ مجرمانه ده یو دویم که دې کورنۍ ورته لاره واره نه کړه اسلحه یې ور نه کړه ټوپک یې ور نه کړه چاړه یې ورسره وینه وړه موټر کې ونه ایسته په کور کې پناه ور نه کړه بیا هم مجرمانه ده خو که یې ده ورسره سلا وه مور یې پرې خبره وه خور یې پرې خبره وه پلار پې خبر و ورور یې ورباندې خبر و ترزوی ورباندې خبر و دا کمزور او بیکاره حکومت ورباندې خبر و بیا د دې سړي مخه نه نیسي نو بیا په دې کې دا ټول خلک مجرمان دي ډېره مننه ریحان صاحب مخکې تاسو یو اشاره صحرایي محکمو ته وکړه زموږ ستاسو ټولنه کې جرګې دي مرکې دي اوس په بعضو ځایونو کې شوراګانې دي دولت هم شته قوي دی که کمزور یې خو شته په ولسوالیو کې قاضیان شته ولسوالان شته راځو دې ته چې اوس په یو ځای کې یو جرم وشو د دغه دولت پښتون کې د کلیوالي یو شورا یا کلیوالي 15 کسه یا مقابل جانب یو په یو لاغل خپل واړی چې انتقام واخلي انتقام د دولت حق دی که د هغه شخص چې هغه ته ضرر رسیدلی مننه سیرت صاحب انتقام اغستون کې دولت دی خو د هغې خلکو په خوښه مثال په ډول یو سړی قاتل دی قتل یې وکړه بله قتل وکړي د لپاره اعدام دی خو کورنۍ را پاڅېږي عفو ورته کوي حکومت یې نشي اعدامولی دیت به ورکوي دا سړی قتل عمد یې کړی په قصد یو سړی وژلی حکومت دا سړی نیولی بندې کړی دی اعدام ته به یې برابروي کله چې اعدام ته برابروي په دې کې به د چا واسطه نه مني په دې کې به د چا ریزه نه مني د جرم نوعیت به ورته معلوم وي اوس زه به تاسو ته وبولې ومایم قسامت راځي زمونږ استاسې فقهاء لیکي قسامت په څه معنا چې په یو ځای کې یو مړی پیدا کیږي سار دی په کلي کې مړی پیدا شو بله مړی پیدا شو نو څلوېښت کوره په دې مړي کې نیول کېږي څو کوره څلوېښت ګیر چاپېره څلوېښت کوره به تر هغې پورې تعقیبي عدلاندې وي چې اصلي قاتل پیدا شي که اصلي قاتل پیدا نه شي نو د دې خلکو نه به تر هغې پورې تحقیق کېږي چې اصلي قاتل پیدا شي څنګه ستا د کور په مخ کې مړی اچول کېږي ته پې خبر نه یا په کلي کې داسې یو پېښه کېږي ګوره شریعت دونه واضح دی دا چې زموږ د وزیر صاحبان په شریعت نه پوهېږي دا بېله خبره ده یا دوی نه عملي کوي دا بېله موضوع ده یعنې حالانکه شریعت بیخي واضحه کړې دا موضوع حکومت د څه شي د دوو مسایلو سیرت صاحب په حق کې باید وي یو حقوق الله یو حقوق العبد د حقوق الله عملي کوونکی پلي کوونکی انتقام اخیستونکی بدله اخیستونکی قصاص کوونکی هم حکومت دی او د ولس به هم دی وي کله چې ولس را پاڅېږي قاتل بخي
نو یو چه پاتش حقوق الله پاتش بله. حکومت تر هغه مکلف دی چې دا سړی لارې ته راولي، دیت یې نه واخلي، د هغې خلکو سره یې روغه جوړه وشي، بیا دا کولی شي. ایمن رحان صاحب، که د خوښه اړیکې ته بور شو، اړیکه به مو واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. علیکم السلام. ورور ستړی مشې، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب ښه جوړې؟ خدای خدای خوشحاله لره، مهرباني وکړئ. اجمل زده یم د کارتینون ته مې تاسو ته اړیکه نیولې. مهرباني. د مولوی صاحب ته مې دا پوښتنه وه چې د مړي قصاص باید تر کومه واخیستل شي؟ څنګه؟ یو سړی یو بېګناه شخص مړ کړي، د هغه قصاص باید تر کومه واخیستل شي؟ سمه ده، همدغه مو موضوع ده. خپرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات. ژوندی یم. مننه کوم د ګران ورور نه. ما مخکې په دې باندې تفصیلي خبره وکړه او مې ویلې چې کله یو مړی وشي او حکومت هلته موجود وي، حکومت به تحقیق کوي. قتل عمد دی، قتل خطا دی، شبه عمد دی، او که اشتباهي ته دا قتل شوی دی. ریحان صاحب، ټول معلومه. کله چې حکومت دا معلوم کړي، نو بیا به د هغې نه بعد د دغه سړي نه بدله اخیستل کېږي. خو که چېرته د ولس خلک راغونډېږي او د عبرت دپاره دا قاتل رانیسي او په زور او په ظلم یې دا سړی وژلی دی، دا مقتول یې وژلی دی، او دا قاتل ورسره هم همدغسې کوي، نو که دا وشي د دې دپاره چې نورو خلکو دپاره عبرت شي، دا کولی شي د قوم مشران. ریحان صاحب، دلته یوه بله نکته. شریعت شته، قرآن کریم شته، په ټولنه کې، په هر ځای کې. دا چې په ټولنه کې داسې خلک راپاڅېږي چې مثال یوه شورا ده، د کلي ملکان دي، د انتقام لپاره اسلام شریعت پریدي، د ځانه مادي جوړوي، شریعت یې ته په کومه سترګه ګوري؟ هېڅکله یې نشي کولی. لکه یو مثال، د دوی سوره، ورور یې مړی کړی وي، خور یې پکې سوره ورکوي، نو خور یې څه ګناه کړې ده؟ ظلم یې ورور کړی، جبر یې ورور کړی، قاتل یې ورور دی، مړی یې ورور کړی دی، خور یې پکې څه ګناه ده؟ بله، خور یې په بدله کې ورکوي هغې ته. ما یو سپین ګیري ته وویل، یو ملک و مال څونه بدلو کې به د جلکیانې ورکړي، په سونه جرګې مې کړي، مال خدای پاک به تا سره ګوري، ته چې مړ شې سپین ګیریه، تا سره به الله العالمین حساب. دغه سپین ګیري څومره مسؤول دی؟ دا بیخي دا ګوره، دا شریعت نه خلاف روان دي. ګوره، د خپلو مچلغو ته ایښې ده، د خپلو پسو ته ایښې ده، د خپل د ډوډۍ خوړلو ته ایښې ده، هلته په سالال کوي وهه، دلته په سالال کوي وهه، بغیر د دې نه خو یې دی بل کار نشته دی. ا دې دا ټولو دا وینې ولې غوړېدو؟ خو همدا پردي پسونه دي، ټوله ورځ یې وهي، خوري چېرته. او بل یو بل دود په دې خلکو کې دی چې پسې ویسي په دروازې په مخ کې ورته حلال، په یو ملک باندې پسې. زموږ دا د کلي ملکان چې دم پوره وزیران دي، ځانه جوړ کړي دي. دوی خو هم داسې وړه خبره نه کوي، واسکټ کې دغلته مهر ټومبلی، بغیر د زر روپو نه چاته مهر هم په کاغذ باندې نه وهي. صحیح ده چې د قوم سپینګیری کېږي، ملک کېږي، مشر کېږي، بجای دې چې د خلکو وخت کې پاپې کې، نور هم جنجال خلکو ته جوړوي. دغه خلک دا ټولې سرایي محکمې دي، سیرت دا سره محکمه ده. څومره دغه سپینګیری دا مشران په دې جرم کې شریک دي؟ دا مکمل مجرمان دي، تر څو چې دا جلې په کور کې وهل ټکول خوري، دا ورسره شریک دي. په دې ظلم کې دی ورسره شریک دي، د ناوې توپ حق نه ورکول کېږي، دی ورسره شریک دي. اوخ سره به پیدل روانه کړو، دا څونه ظلم دی؟ باید د ناوې لاسونه سره وي، لاسونه سره وي، خپې سره وي، ډولۍ کې روانه وي، واده خوشحالي، هغه ورسره همداسې روانې وي. موږ په دې باندې دا وینو رود بندو، نو که ته دونه نر وي، دونه تکړه وي، خداوند له به یې دا بند کړه. دا هغه دودونه دي چې دا ډېر غلط دي. دا د قرآن سره ټکر کې دي، د حدیث سره ټکر کې دي، د فقه سره ټکر کې دي، په اصولو سره ټکر، حتی د مغز مزغو سره. بله، یو سړی چې عاقل وي او مغزو لري، هغه هم دا فیصله نه تسلیموي. دا سپینګیرو فیصلې دا ټولې صحیح نه دي، غلطې روانې. البته په حقوقي مسایلو کې صلح راوستل دا د سپینګیرو کار دی. ډېره مننه ریحان صاحب. بیا هم ورځو اړیکه له ننګرهار لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. علیکم السلام. ورور ستړی مشې، مهرباني پوښتنه وکړئ. علیکم السلام، مهرباني. مالیشن نن دا پوښتنه وکړه، یو همسایه مثال بد کوي در سره، که نه هر وخت سټډي کړي دي، پاز وایي او ورانه کړي، نو دې سره څه کول په کار دي کې پیسې سړی چې تنګ دي، که نه ښه. یوه پوښتنه، بله پوښتنه خو نه لرې؟ نه، همدا یوه پوښتنه وه. سمه ده، خبرونه ګوره. ریحان صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته مخه کور مونده. ریحان صاحب، دلته کېدای شي د لیدونکو سره دغه ټکی په ذهن کې وي، یو سړی قاتل دی یا یې نور جرم کړی دی او شرعي قصاص وشو په دې ځای کې، یعنی دنیا کې خودنه بدله واخیستل شوله، سړی وژلی، دا پې مړ شو، آیا آخرت کې غاړه خلاصه ده؟ که چېرته مړی کړی وي، قاتل وي او قصاص شي، د دغه قتل کې دی بری او ذمه دی، بله، ځکه چې ده ته پې سزا ورسېده. نور آخرت کې د الله العالمین جل جلاله کار دی. که نور مشکلات ورته وي، مونځ یې نه وي کړی، روژه یې نه نیولې، یعنی د ټولو ګناهونو کفاره نه ده، د همدې یوې ګناه دپاره دا کفاره ده، بله، ځکه چې سړی وژلی دی او دی د ژوند د نعمت نه محروم شو، خلاص شو د دی نه. که نوره ګناه یې کړې وي، په دغه ګناه باندې به نه نیول کېږي، خو په هغه صورت کې چې د قرآن حکم صحیح تطبیق شوی وي.
ډیر من ریحان سے بیا ہم اڑک لرو. السلام علیکم و رحمت اللہ. السلام علیکم سر. علیکم السلام رو رستڑا مش مہربانی پختنه وکي. سلامونه تاسو قدرمن مهربان ته وړم کوم. زما پختنه دا و چې دا د اعتاد حکمت سره ځکه چې داسې یوه مسله څلور میاشتې اعتاد دی نو هغه د دې دپاره چې ښه سمه ده. بیا هم ستاسو پوښتنه مونږ واخیستله. خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي په مخه مخه. ریحان صاحب راځو څه نه څه پې تاسو وغږېدلی خو بیا هم دا پوښتنه کوم تاسو لیدونکو ته خوازی شي کومه بدله ده چې شریعت ناروا بولي؟ هغه بدله چې په ظلم باندې وي ګناه یې وکړې ده اخیستل کېږي د بل نه او دوی ورته بدلې نوم ورکوي لکه مخکې تاسو ورته په تفصیلي ډول اشاره وکړه یا ما وویل چې ورور یې مړی کړی خور یې پکې ورکول کېږي او دوی ورته بدله وایي. دا هغه بدله ده چې شریعت د دې مخالف دی دین د دې مخالف دی قرآن د دې مخالف دی. د هغې بدلې د هغې انتقام د هغې قصاص اسلام مخالف نه دی چې هماغه شخص ته ورکول کېږي چې چا ګناه کړی. ریحان صاحب ډېر ښه ټکي ته تاسو اشاره وکړه دا چې دغسې بدلې اخیستل کېږي زموږ استاسو په اطرافونو په ټولنو کې. دغلته موږ په هر ځای کې علما کرام لرو پوه خلک لرو حتی مخکې سپینګر تاسو اشاره وکړه خو دغه نور اړخ پاتې شو. دیني عالمان موږ لرو الحمدلله هر کلي کې یو جومات شته په هر کور کې پنځه کورو کې یو دیني عالم لرو. دوی چې چپه خوله پاتې دي دوی خپل شرعي حق ادا کړی. هر عالم چې حق نه وایي هر عالم چې حق پټوي هر عالم چې د حق نه سترګې اړوي د قیامت په ورځ چې جهنم ته ځي خپکې به پړی اچول کېږي فرشتې به کش کوي. یو امی سړی امي سړی یو نادان سړی یو جاهل سړی چې هغه جهنم ته ځي د لاسه نیول کېږي جهنم کې غورځول کېږي. پوه سړی عالم سړی هوښیار سړی چې جهنم ته ځي خپکې پړی اچول کېږي پړ مخې کش کوي. ولې کش کوي؟ ځکه کش کوي چې حق پټ کړی. که علما حق وایي او سپینګیري عملي کړي د قوم ملکان عملي کړي دا د په یوه ولسوالۍ کې یو سلو شپېته ملکان ګرځي یو سلو شپېته ملکان ګرځي اولته د ورځ یو سلو شپېته واقعات کېږي. ولې دا وشي؟ خو همدا ورته لاره غوره کړې ده که نه دې د دواړو سره لار لري که نه. یو نم پیسې خوري بل نم پیسې خوري یو نم غلا کوي بل نم غلا کوي یو نم ډوډۍ خوري بل نم ډوډۍ خوري یو نم تیلیفون اخلي بل نم تیلیفون اخلي. همدې ته ټوله ورځ یې دا کار کړی د ولسوالۍ نه ځان ته دوبۍ جوړه کړې ده څارنوالۍ نه ځان ته دوبۍ جوړه کړې ده او بس هلته ناستې د همدې دپاره وروره پردۍ پیسې دي خوري. د کلي سپینګیرې هغه چې کلی ورباندې راغونډوي د کلی مسائل مشکلات حل کړی وي د حکومت او د کلی مشکلې حل کړی وي سړی په صحیح معنی باندې سپینګرتوب وکړي. باور تاسې په خدای وکړه دې جرګو کې کښېنه کله ناکله زه دې ولسي جرګو کې کښېنم سیرت صاحب محترم داسې خلک به ته جرګه کې ویني چې په دوه ټکو باندې به نه پوهېږي په دوه توته باندې هغه نه ارزي په من ډوډۍ باندې ساریږي نه او په ټکي خبر نه دی په جرګه کې الف نبی نه شي کولی هر هغه هلته په جرګه کې ناستې ابه څه جرګه دې چا وکړي ابه څه جرګه دې چا وکړي. لس ورځې شل ورځې میاشت پکې وګرځي جنجال ختم نه کړي. ملک ولی جنجالونه ډیر دي حکومت هم ورته توجه نه کوي ولس هم ورته توجه نه کوي علما هم ورته توجه نه کوي سپینګیري هم ورته توجه نه کوي. سیرت صاحب زه به تاته لنډ مثال درکړم. په کلي کې یوه تړه کېږي یو کلی کې اتیا کوره دي پخوا هم دا تړې موجودې وې دا اتیا کوره فیصله کوي چې هر څوک چا مړ که د هغه کور سوځول کېږي هغه سړی ورباندې مړ کېږي مال د هغه تالا کېږي. بیا ته د سړي تیز مریض ورکړه دا مړی نه کوي ده ته ټوپک چا ورکړه ده ته کارتوس چا ورکړه د ته چاخو چا ورکړه دا چا په دې مکلف که چې ته دا کار وکړه د حکومت نم نه ډارېږي سپینګیرو نه. بیا چې کله ونیول شي قاتل پسې هم سپینګیري رواني ولسوالۍ تبصې رواني محکمې تبصې رواني څارنوالۍ تبصې رواني قومندانۍ تبصې رواني بیا هغه را خوشي کوي بیرته سوال کوي زارۍ کوي منت کوي ضمانت کوي. نو موږ ټول په خپله باندې ښه نه یو سیرت موږ ښه نه یو. ګورئ نبی کریم علیه السلام فرمایي وتعاونوا اله العالمین فرمایي وتعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. محمد رسول الله فرمای انصر اخاک ظالما او مظلوم. اله العالمین مخکې فرمای ما ویل چې تاسې تعاون په نیکۍ کې وکړئ په بدۍ کې مه کوئ. زموږ علما مکثر خلکو سره بدۍ کې تعاون کوي خلک مجبورۍ مکه او نبی کریم علیه السلام فرمای د ظالم او د مظلوم مرسته وکړه. مظلوم د ظلم نه خلاص کړه ظالم ته وایي چې ظلم مه کوه. په دې ملک کې داسې ظالمان موجود دي قانون یې د خپو لاندې کړی قرآن یې د خپو لاندې کړی حدیث یې د خپو لاندې کړی اصول یې د خپو لاندې کړی ځوانان یې د خپو لاندې کړی پردی حیاګانې لوټ کوي هیڅوک د هغه مخه نه شي نیولی حکومت یې مخه نه نیسي. دا ځان ته چې حکومت وایي دا ځان ته متفکرین وایي په دا واړه واړه سرونو باندې دی نشي کولی دی قانون نشي تطبیقولی دی نشي عملي کولی دی لارې ته نشي راوستلی. نو ته ماته وایي چې په یو ملک دا ملک سارای محکمې ولې دلته جوړېږي؟ مخکې ورځ کې تاسو په تلویزیون باندې ولیدې سیرت صاحب محترم یو فالبین ورته ویلی دی چې دې هلک دې سړي دی چې ښځې غلا کړې ده او هغې لرګي ورته ایستې دي. دا کوم شریعت دی؟ دا کومه پښتو ده؟ دا کوم دین دی؟ ولې داسې وشي؟
ګوره یو سړی چې کوډګر دی جادوګر دی څارنوال نه دی چې تحقیق وکړي. اذا جاءکم فاسق بربا ان فتبینوا. قران کریم تاسو ګوره وړ پټ شوی وړ پټ شوی. قران کریم داغه حکایت راوړي داغه واقع راوړي کیسه راوړي. نبی کریم علیه الصلاه والسلام په څونه تحقیق باندې په څونه ماهرانه ډول باندې د وړو غلبه پیدا کړې. ولې دا خلک دې ته توجه نه کوي؟ هیڅوک نه کوي ورته. نو د دې لپاره ضروري دا د جناب سیرت صاحب که موږ وغواړو چې خلک په دې پوه شي دا بې ځایه انتقامونه بدلي د خلک د خلکو نه نه اخلي. ډېره مننه ریحان صاحب. ورځو اړیکه لرو. اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې پوښتنه چې کار چې نام نه مې تماس نیولی ده. مهرباني وکړئ. وزه لوریا. مهرباني خورې پوښتنه وکړئ. یو پوښتنه لرم. مېړه مې د اشیا وکالو ده. ښه ضعیفه ده. د ښه ضعیفه ده وه چې خبرې مه کوه. الواد نه لري. ښه دا دکان کوي. دا د یوې روپۍ د دوه روپۍ شي خرڅوي. هر څوک ماته یې شته چې باندې بوره کېږي قربانی در باندې کېږي. په دغه باندې که ماته یو رڼا واچوئ د خبر کور کې نغدې روپۍ لرئ؟ نه کور کې نغدې روپۍ شته. او دکان کې څومره روپو دکان مو ده؟ دکان اله جوړه چې څلور سوه اله دوه سوه اله درې سوه راوړي. دا پاپړ د هزار کې دا شوي نه خرڅوي. څومره دکان کې څومره روپۍ اچولي په کار باندې؟ هغه یو څه معلومات نشته چې لس زره به کي پنځلس به کي څومره به کي یا چا حساب کړی دي. سمه ده. ستاسو پوښتنه موږ واخیستله. الواد هم نشته. ضعیف هم ده. د شي څوک خپلمه هم نشته چې د شي لاس ورکړي د پیسو میسو. او ځمکه لرئ که نه؟ نه ځمکه هم نه لرئ. کور خپل دی؟ هغه پاتې دي. په هغه په وطن کښې پاتې دي. دوه دوه پټۍ ډېچار شوه که نه. سمه ده خورې. ستاسو پوښتنه موږ واخیستله. خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. قدرمنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کښې یوه لنډه دمه لرو. بیا هم چېرته مه ځئ. د خپرونې سره پاتې شئ. يطيب بذكره العمر إله قادر بر. خواږو لیدونکو بیا هم خپرونې ته ښه راغلئ. کولی شئ همدا شیبه د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځواب له قدرمند ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. ریحان صاحب راځو. حبیب الله ورور له ننګرهاره اړیکه نیولې وه. کیدای شي ډېر منتظر هم پاتې شوی. پوښتنې دا وه که یو همسایه تا تنګوي تا ته ضرر رسوي کولی شئ چې هغې نه انتقام واخلي همدغسې تنګ کړي؟ یاره ډېر ځینې همسایګانو خلک بیخي پوزې ته راوستي دي. داسې کړي دي چې دا خلک یې په اوسېدو باندې پښیمانه کړي دي. او البته د همسایه په رابطه باندې نبی علیه السلام ډېر اوږده خطبه فرمایلې ده. صحابه کرامو د ډېرې اوږد تقریر وکړ. اوږدې خبرې یې وکړلې. یو صحابي وایي وایي ما سره تشویش پیدا شو چې ونه وایي چې ګاونډي یا همسایه در سره په میراث کې شریک. نو د همسایه ډېر قدر دی. ډېر قدر به د همسایه کې. هر څوک چې همسایه تنګوي دا ګناه کبیره ده. دا لویه ګناه ده. ګناه کبیره ده. ګناه کبیره نه باید ځان وساتي. او که یو څوک صبر کوي تحمل کوي تر څو پاک اله العالمین هغه ته هدایت وکړي. خو کام سایه یا ګاونډي بیخي داسې و چې نه یې شریعت منه نه یې دین منه نه یې اسلامیت منه نه یې افغانیت منه نه یې اصول مراتول. بیا ضرور دی چې همغسې بالمثل کار ورسره وشي تر څو پورې هغه په دې باندې پوه شي. تاسې وګورئ سیرت صاحب محترم. اسلام شارع محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدترین زناکار هغه څوک دی چې د خپل ګاونډي حیا ته په سپکه سترګه باندې یا د هغه مال ته په سپکه سترګه یا د هغه کور ته په سپکه سترګه ګوري. دغو نه د ګاونډي حق په بل باندې ډېر دی. د هغه د مال به حفاظت کړي. حیا به خپل حیا ګڼي. عزت به خپل عزت ګڼي. پوره قدر به کړي. کاملا قدر به کړي. حتی ترکاری کې به وبډېر چې ګاونډي کرې ورولږي همسایه کرې ورولږي. نو همسایه ډېر حق لري. خو که همسایه په دې نه پوهېده په نصیحت نه پوهېده د کلی سپینګیرو ورته وویلې د کوڅې سپینګیرو ورته وویلې تا ورته وویلې په دې نه پوهېده بیا په کار ده چې د خپل عمل سزا وګوري. ډېره مننه ریحان صاحب. بیا هم ننګرهار ته ورځو اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. جوړ صاحب مفر خاص دی. خوشحاله اوسې ورور. ته هم ستړی مه شي. مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه چې د مړی چې کوم شي که نه خلک په اوله ورځ هم خیرات کوي په دویم کوي او په درېیم کوي د دې خوړل څنګه دي؟ دا جایز دي نه دي؟ سمه ده. ستا پوښتنه موږ واخیستله. خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته مخ. ریحان صاحب راځو. شاپور ور پوښتنه موږ واخیستله خو کېدای شي وروسته سویل اړیکې هم پرې شوله. پوښتنه دا وایي دغه د عدت یادوده چې د عدت نه حکمت بلې. په هر عدت کې حکمت دا دی چې تر څو پورې د ښځې رحم
د هغه سړي د نوټ وینا پاک شي اوس ولې په طلاق کې درې میاشتې دی او په مړی کې څلور میاشتې او لس ورځې دی بل د دې لپاره څلور میاشتې او لس ورځې دی چې تنها دانه چې هغه شرعي عدت به پوره شي بلکې دا نور ورځې به تیرې شي هغه غم به په هغې باندې غلط شي سوړ به شي خلک به هغې ته د دغه خطاب نه کوي سبا ته به ورته نور نومونه به پرې نږدي چې تر څو دا د میړه مړی په دې باندې وانه وړي چې یاره دا دې جګرخونه کړی دی دې په دې کې لاس درلوده دې کې مشکلات جوړ کړي چې داسې نه وي نو د دې وجه نه د شریعت هر یو حکم فرض حکم دا د حکمت نه او په دې کې ډېر قوي مهم حکمت دا دی چې هغه نکاح پای ته رسېدلې ده نو چې نور په نسب کې سبا ستونزه پیدا نه شي بلکې دې وجه نه ښځه بې خو ډېره مننه رحمان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ قالي سي مايا پښتنه او پکې ته تاسو موضوع پړه د ما ځکه کله مخکې مې پلار په اختر کې شهید شو د ډېر کسان له خاص یا په هغه وخت کې نو د جمله محکمې د قاتلین یې مونی ول او ثلاث لس کاله جزا یې وته کړه خو بعد نه هغه دوی نو درې محکمې ورته برات وکړه او اصلي قاتلین هم همدا او موږ وپېژنو خو مګم اوس موږ ځکه چې ترونه مې مړې دي زه خپله د کور مشره یم او نور ترونه مې ټول وړې دي موږ یعنې دوی سره څه وکړو زنو د خپل قوم د خپل خپل یعنې راته معلوم دي موږ هېڅ نه سره کوی او وایي وایي دا چې موږ په سپین مخ لاړو په سپین مخ بېرته راغلو او سپینګیري هته لاړې دوی ته یې هغه ورکړه چې دوی دې ګناه دي او خپل سپینګیري ټول خلک په د کلي په خبر دي مګم هېڅ اقدام نه کوي اوس ما دا یعنې وینم یم په سترګو ګورې یم مګم هېڅ نه کولی تاسو غواړم یو رهنمایي راته وکړئ موږ دا څه کې څه وکړو غټ ټول مې تقریبا څوارلس کلن ده نو یعنې ټول واړه واړه دي د سرپرست زما یو سمه ده خور خپرونه وګوره خپرونه وګوره ریحان صاحب دې اړه معلومات درکړي ریحان صاحب ته مهرباني وکړي مننه کوم د ګران خور جان نه او د همسلې د صبر او د زغم نه په دې ملک کې داسې مظلومې کورنۍ شته د دې کورنۍ غونډې چې په هغه باندې ظلم شوی دی زه وایم هغه څنګه سپینګیری دی چې دی ورځي ظالم را خلاصوي دی قاتل خلاصوي دی د هغې لپاره روان وي د غړونو حکومت دغه ړانده څارنوالان دغه ړانده اجرایه قوې والا او دغه ړانده قاضیان چې دی ښه ګوري چې دا سړی متهم نه دی بلکې دا پخپله قاتل دی دا قتل کړی بیا دی څنګه خوشي کوي دا ډېره د افسوس خبره ده دا ډېره ډېره په دې ظلم ظلماتو یوم القیامه ظلم هغه بدې ریښې دي چې دا تنها دانه چې دلته به دا تیاري جوړوي د قیامت پورې هم دا تیاري دي دا په څه معنا چې په کورنۍ باندې ظلم کیږي ټول کلی د دغه ظلم د وجه نه اله العالمین جل جلاله ته جواب ګوري نو زما خور ته توصیه دا ده چې ګران خور جانې بچ خورونه دی واړه دی د کور سرپرست نشته دی دا چې هر څونه قید تیر کړی یا عبارت اغستې دی را خوشی شوی دی سپینګیرو رسیدلی سپینګیرم په لعنت ککړ دی او دغه ستاسو د پلار قاتلین هم په لعنت باندې ککړ دی په دې بم لعنت ورېږي په هغه یو څوک چې قتل کوي اتیا پیری ورته الله د قهر پستر ګوري بیا هغه قتل کوي هغه دوه نه ګناګار دی چې هغه زړی د ایمان نه خالی دی چې دا را پاتسي ګوډه دی مسلمان وینه توې برناقې توې حق ور باندې نه وي او یو مسلمان وجني نو دوی ته زما توصیه ده چې تاسو صبر وکړئ د صبر نه کار واخلئ الٰه العالمین جل جلاله بس تاسو بدله ور نه واخلئ کني د قیامت لوی ورځ را روانه ده او اوس کور سره ځان خپل کې چون کې پوس ام تاسو هغه سره پوره نه ده ورونه د مواړه دي تاسو کمزوري هسته د کور سرپرست سمبل نه لري یو وخت پوري صبر وکړئ حکومت خو څو نه کړل بیا چې هر کله ستاورونه په دې باندې وتوانېدل موافق شول په دې باندې کولای شي د خپل پلار بدله واخلي ستاده وینا مطابق چې دوی چې هغه واقعیت ګناه کړی ده هغه د پښتو متل به درته وایم چې سل کال بعد وي سړي خپل واره غستې دی چې تلوار دی کړی دی او کاش کې دا کار حکومت کړی وي حکومت چې دا کارونه کما خو مخ کې ویل ته حکومت نشته دی دوه رسید یو سر کې غوټه د بل سر کې غوټه دی یو غوټه یو نیولې بل غوټه بل نیولې دا داسې کش کې هغه داسې کش کې قانون هم دی د خپل لاندې کړی دی نو کچیر ته قانون په عمل کې موجود هیڅ قاتل با دا د قانون د پنجې نه خلاص نشي هیڅ ظالم به د قانون د پنجې نه خلاص نشي صبر کوي الٰه العالمین جل جلاله عادل ذات دی الٰه العالمین جل جلاله خو بدلا غستون کې دی ډیر زر تاسو ته زیره در کوم چې دا غوینه به بدلا واخلي او په هغه باندې به دغه حالت راولي کپ تاسو چې ډیر من نه رحان صاحب د نوریه خور پښتنه و دی چې میړه می ډیر ضعیف دی اولاد هم نه لري یو وړو کې دکان لري چې دغه پاپن او د بازي د ماشومان او شیان پکې خرڅوي د ورځ یاد 200 یا 300 روپو دکانداري کوي زمکه هم نه لري او په دکان کې هم دوی چې لس 15000 روپو مال به پکې پروت دی دوی چې په موږ باندې بوراق کوي کړه که حقیقت کې داسې قرباني ور باندې نه کیږي او که چل کې چیرته نورې پیسې هغه پټی کړې وي یا زمکه خډېره لري یا کور خپل وي نو که زه ورته ووایم چې قرباني در باندې نه کیږي به ور باندې قرباني کیږي خو که حقیقت داسې وي لکه څنګه چې د خور ورته اشاره وکړه چې
هغه ډیر سپینګری دی اویا کال ویل شوی د دوغو نه عمر دی قربانی عمر پورې نه بلکې مال پورې دا او د ورځې یا سل یا 200 روپۍ ګټي چې د خزې میړه خوراک کې به ور باندې قربانی نشته اشو کولا ور پښتنه وې هغه مړو پسې چې د مړي په اول ورځ دویم ورځ دریم ورځ خیرات کېږي وي خوراک څنګه نو مړو په صحبه ځکه دا خلک خیراتونه کوي چې دا نور خلک چې په کلی کې اوسېږي دی د نبی کریم علیه السلام په حدیث عمل نه کوي کله چې یو کلی کې مړی وشي د کلي خلک بیا درې ورځو پورې د مړي کور ته ډوډۍ ویسي اوله ورځ دویمه ورځ درېمه ورځ نو چې دا خلک ډوډۍ نه وړي ډوډۍ خو نه وړي نه وړي عمل ته بالښتونه شاته اچولي او بس نسوار خوله کې اچوي توکۍ نو مجبوره دی چې غرمه 12 بجې شي ډوډۍ ورته پیدا کړي د مړي کور والا هلته که ښځې جاړي که خاندي مجبوره دی ته ډوډۍ پیدا کړي ډوډۍ ورته پخه کړي ورته راوړي چې هغه یې وخوري نو ځینې خلکو د دې نه کفر جوړ کړی دی کفر نه دی او ځینې خلکو ته نه فرض حکم جوړ کړی فرض هم نه دی حالاتو ته به کتل پکار وي که چېرته داسې وي چې د مړي وس کېږي پیسې لري مالداره وي او ته هم د لرې ځینې ورغلی او د لرې ځینې سړی ورغلی نو چېرته وخوري مجبوري نو د کلي خلک چې مړی وشي وایي زه څلوېښت ورځې دغه چهارشنبه او پنجشنبه ته دا خونان خوشحالی او د دویمې او درېمې ته دا ملکان او دا سپینګیری ورته څه خوشحالی وایي ځکه نه د پلو ورځې د یو خېټه پلو خو به وخوري نو په یو خېټه پلو باندې شریعت د خپو نامه لاندې کوی عرض مې دا دی چې شریعت او دین د خپو نامه لاندې کوی نو که چېرته وس درلوده مالداره وو هر څه یې ډېر وو یا د مړي خپل مال درلوده هله اسقات دم پسې وکړي خیراتونه دم پسې وکړي وس یې نه کړي د غریبو یو په وریجې دم پسې نه پخی چې څوک راځي عمل ته که په ناره وختېری که ځان ته ډوډۍ ډېره مننه ریحان صاحب دا د خپرونې د پای شوې دلې تاسو ډېره مننه کور مو ده مننه د شمشاد ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو زموږ د خپرونې وخت هم دومره و تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تاسو په لویه مهربان رفت پارم روغ جوړ خوشحاله اوسئ